بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دي. سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم. خاص د الله تسبيح ویلي دا هر هغه سيز کم چې په اسمانونو او زمکه کې دي او هم هغه غالب او حکیم دی. هو الذی اخرج الذین کفروا من اهل الكتاب من دیارهم لأول الحشر ما ظننتم ان یخرجوا وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. هم هغتي چې اهل کتاب کافرانی په اول حشر کې داغوی د کورونو نه بهر اوستل. ستاسو دا ګمان هرگز نه وو چې هغوی به اوزي، او هغوی هم دا ګمان کړی وو چې داغوی قلاګانې به هغوی د الله نه بچ کړي، لیکن الله د داسې طرف نه په هغوی راغې چې د هغې طرف نه د هغوی خیال هم نه وو. هغو د هغوی په زړونو کې روب واچوو. نتیجه دا شوه چې هغوی پخپلا پخپلو لاسونو هم خپل کورونه بربادول، او د مؤمنانو په لاسونو هم بربادول. نو عبرت حاصل کړی اے دسترګو خاوندانو. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الاخره عذاب النار. کچری الله د هغوی په حق کې بے وطن کېدل نوې لیکلې، نو هم په دنیا کې بی ورلا عذاب ورکړی وي، او په آخرت کې خو د هغوی دپاره د دوزخ عذاب هسې هم دی. ذلک بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. دا ټول هرڅه په دې وجه وشوه چې هغوی د الله او د هغه د رسول سره مقابله وکړه، او څوک چې د الله مقابله کوي الله غلا په سزا ورکولو کې ډېر سخت دی. ما قطعتم من لینة او ترکتموها قائمة على اصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. تاسو چې د کجوري کمی ونی پریکړې یا مو په خپلو جوړو باندې ولاړې پریښودلې، دا هر څه خاص د الله په اجازت سره وو، او الله دا اجازت زکه ورکړو چې فاسقان خلق خوارو ذلیل کړي. وما افاء الله على رسوله منهم فما اوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. او کم مال چی الله داوی د قبضه نه راوستو او خپل رسول ته واپس کړو، پاغه باندې تاسو خپل اسونه او خپل اوخان ندس غلولی، بلکې الله په خپل خوخه سره خپل رسولانو لا په خلکو باندې غلبه ورکوي، او الله په هر سیز باندې قادر دی. ما افاء الله على رسوله من اهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما
آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. کم مال چی اللہ د دې کلو د خلقنا واپس خپل رسول ته ورکړي هغه د الله او د رسول او د رشتہ دارانو او د یتیمانانو مسکینانو او مسافرانو د پاره دی، خاص د دې غرض د پاره چې هغه صرف تاسو د مالدارو خلکو په منځ کې نه تاویږي، او سچی رسول تاسو له درکړي هغه واخلی، او چې د کم سیز نه تاسو من کوي دا غې نه من شئ، د الله نه ویریږئ، بشکا الله سخت سزا ورکوونکی دی. للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون. دارنگی هاغا مال دهاغا غریب و مهاجرینو ده پاره ده چه هغوی ده خپل کورونو او جایدادونو نه استلی شوی دی، دا خلق د الله فضل او د الله رضا غواړي او د الله او د رسول مرستې ته ملا تړلی اوسي، هم دا رښتینی خلق دي. والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَائِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. او دغه مال د هغه خلکو د پاره هم دی چې هغوی د دې مهاجرینو د راتلو نه مخکې ایمان راوړی وو او په دارالهجرت کې اوسېدل، دوی د هغه خلکو سره مینه کوي چې هغوی د دوی ځای ته په هجرت راغلي دي، او هر څه چې مهاجرینو له ورکړی شي داغې هیڅ حاجت هم دوی په خپلو زړونو کې نه لري، او په خپل ځان باندې نورو له ترجیح ورکوي اگر چې په خپل هم محتاج وي. حقیقت دا دی چې کم خلک د خپل زړه د تنګسیا نه بچ کړی شو هم هغوی فلا موندونکي دي. والذین جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. او دغه مال د هغه خلکو د پاره هم دی چې هغوی د دوی نه رستو راغلی دي، او وایي چې اے زمونږ ربا مونږه او زمونږ هغه ټول رونه وبخه چې هغوی زمونږ نه مخکې ایمان راوړی دی، او زمونږ په زړونو کې د مؤمنانو د پاره بغض پیدا نه کړي. اے زمونږ ربا تو ډیر مهربان او رحم کوونکی یې. الم تر الى الذين نافقوا يقولون لاخوانهم الذين كفروا من اهل الكتاب لئن اخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم احدا ابدا وان قوتلتم لننصرنكم والله يشهد انهم لكاذبون. تا اون لدل هغه خلق چې د منافقت لاري اختیار کړی دا، هغه خپل کافرو اهل کتاب ورونو توای
کچری تاسو وستل شوی نمونگ با هم در سرا اوزو او ستاسو پا معامله کی با مونگا دا چا خبر هرگز نمنو او کستاسو سرا جنگو شو نمونگ با ستاسو امداد کوو لیکن اللہ گواہ دے چدا خلق بالکل دروغ جن دی لئن اخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الادبار ثم لا ينصرون کہاغوی اوستلے شو ندوی با داغوی سر ہرگز نعوزی او کو داغوی سرا جنگو شو ندوی با داغوی ہرگز امداد نکوی او کو امداد اکڑی ہم خو پشاب تختی او بیا با دہز زینہ سے امداد نمومی لَأَنتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ د دوی پزلونو کی د الله نه زیاته ستاسو نه یره پرته ده ځکه چې دوی داسې خلک دي چې هیڅ پوه نه لري لا یقاتلونکم جميعا الا فی قرى محصنة او من وراء جدر بأسهم بینهم شدید تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون دوی بحس کله په جمع سره په کولاو میدان کې ستاسو سره مقابله او نکړي کو جنگ کوي هم نو په قلابند کلو کې بناست وی یا به د دیوالونو شاته پټ وی دوی په خپل منځ کې د یو بل سره په مخالفت کې ډیر سخت دي تو په دوی دا گمان کوي چې ټول یو ډله ده لیکن د دوی زړونه د یو بل نه جدا جدا دي د دوی دا حال په دې وجه دی چې دوی بے عقل دي کمثل الذین من قبلهم قریبا ذاقوا وبال امرهم ولهم عذاب الیم دوی دا هغه خلکو په شان دي چې د دوی نه لږ مد مخ کې د خپل عمل مزه سکلی دا او د دوی د پاره دردناک عذاب دی كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين ده دوی مثال ده شیطان پشان دے چه هغا اول انسان توائی چه کفر اکڑا او چې کله انسان کفر وکړي نو بیا وایي چې زستا ذمہ دار نه یم زه خدا الله رب العالمین نه یریږم فکان عاقبتهما انهما فی النار خالدین فیها وذلك جزاء الظالمین بیا به د دوانو انجام داوی چې د همیشه د پاره به دوزخ ته لاړ شي او د ظالمانو هم دا جزا ده یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبیر بما تعملون اے هاغ خلقو چی ایمان مراوڑے دے دا اللہ نو یرے گئے او هر سڑی دے دا وګوري چی هغو دا سبا دا پارا سامان تیار کرے دے دا اللہ نا یرا کوئے یقیناً چی اللہ ستاسو دا عملونونا خبر دے کم چی تاسو کوئے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ اولئیک هم الفاسقون دا هاغ خلقو پشان مکے گئے چه غوی اللہ حیر کرو نو اللہ دا غوی نا خپل نفسو نا حیر کرل هم دا خلق فاسقان دی لا يستوی اصحاب النار و اصحاب الجنة اصحاب الجنة
الْجَنَّةِ هُمُ الْفَائِزُونَ دوزخ تتلون کے خلق او جنت تتلون کے خلق حس کل یوشان نشی کے دے جنت تتلون کے خلق پا اصل کی کامیاب خلق دی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون کچری مونږ دا قرآن په یو غر باندې هم نازل کړی وې نو تا به لیدلې وې چې هغه د الله د یری نه عجزی کوي او ټوټه ټوټه کیږي دا مثالونه مونږ خلکو ته د دې غرض دپاره بیانوو چې هغوی په خپل حالت باندې غور وکړي هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هغه هم الله دې چې داغونه سیوا بل معبود نشته پټ او ښکارا د هر څه نه خبردار دې هم هغه بخون کې مهربان دې هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هم هغه خاص الله دې چې داغنه سوا بل معبود نشتا هغه بادشاہ دې ډېر پاک دې سراسر سلامتی ادا امن ورکون کے دے ساتون کے دے پٹولو غالب دے خپل حکم پزور جاری کون کے دے او پا حقیقت کی لوئی دے پاک دے اللہ دہا غ شرکنا چدا خلقی کوی هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم هم هغا الله دې چې د پیدا وخت منسوبه جوړون کې دې او داغه چلون کې او داغه مطابق شکل جوړون کې دې داغه د پاره ډېر خخ نمونه دي په اسمانونو او پزمک کې هر سیز داغه تسبیح وایي او هغا غالب دې او حکمت والا دې